السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو ملګرو په دې ویډیو کوم غواړم تاسو طریقہ خایو چې تاسو په صحیح طریقہ باندې ویډیو یوټیوب ته څنګه اپلوډ کولای شئ. په دې ما مخکې طریقہ ویډیو ساز کړی دا خو هغه ډېر ټایم وشو نو اوس کوم نوی ملګری راغلی دا هغه موږ نه پوښتنه کړې ده چې یاره دغه شندګي ویډیو ساز کړئ صحیح شو نو تاسو څنګه کولای شئ چې په صحیح طریقہ باندې ویډیو اپلوډ کړئ. ټیګ ډسکرپشن ټایټل تمنیل دا څنګه لګولی شئ په ویډیو باندې صحیح شو نو ټول مخکې تاسو یو براوزر را ډاونلوډ کړئ. دې براوزر نوم دی انډکس براوزر دا وایي دی صحیح شو. د دې لینک به زه په ډسکرپشن کې درکړم دا هغه ځګینه ډاونلوډ کولای شئ. لاندې په کمنټس کې په لاولنی کمنټس کې به هم زه د لینک درکړم دا هغه ځګینه تاسو ځان سره ډاونلوډ کولای شئ صحیح شو. نو سمپل به دا اوپن کړئ چې کله دا اوپن کو خو دلته کې تاسو کتلی شئ. دلته کې تاسو دلته کې دا دغه شو شي صحیح شو. دلته کې یو یوټیوب سټوډیو دی بل دی یوټیوب صحیح شو. نو تاسو په یوټیوب باندې سمپل به کلیک واخلئ چې په یوټیوب باندې مو کلیک واخلئ. په سبرو کې دا موږ سره دلته کې داسي اوپن شي صحیح شو. تاسو کتلی شئ موږ سره دلته کې اوپن شو. دا غنه پس چې کوم دی په دې کې به تاسو سیمپل دلته کې موږ سره دا ایډ دغه پراغه دلته زه دغه کوم دغه تاسو کتلی شئ. دلته کې بره تاسو کتلی شئ. دلته کې دا آپشن تاسو ته درکړای د بره تاسو دا لوګو به تاسو ته شو کیږي صحیح شو. په دې لوګو باندې تاسو سیمپل یې پر کلیک واخلئ یزې کې تاسو ته سره تاسو لوګو نه شو کیږي خو اسی هغه دغه به شو کیږي خالی ځای به شو کیږي صحیح شو. نو دا به تاسو لول دا شروع کړئ. جناب لول یو منټ دا چې دا ځکه تاسو دا ځکه کولای شئ. دلته تاسو باندې په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ چې په 3 ډاټ کلیک واخلئ. دلته تاسو ښکاري ډیسکټاپس ورژن صحیح شو. دې ډیسکټاپ ورژن باندې تاسو کلیک واخلئ. د دې دا هغه چې کوم دا بدل کوي صحیح شو. دا به تاسو د لیپټاپ سایز ته واړه وي صحیح شو. چې دا غیته مواړو دا غنه پس په دې کې تاسو ته دا سینټر پر شو شي شو شو. په دې کې تاسو سیمپل لاجر کوي. بره د قضیه کې تاسو ته لوګو خای په دې قضیه کې په ګډ کې بره په خای سر کې په دې قضیه کې په لوګو باندې بکری واخلي. او په دې کې تاسو خپل جیمیل کولاو کوي صحیح شو. کم جیمیل باندې تاسو چینل د یوټیوب هغه چینل چې تاسو کولاو کو تاسو کوته شنو دا اوس مس آل ریډي کولاو د صحیح شو. نو زه بدلته سیمپل په دې یو یور چینل باندې کلیک واخلم. خپل چینل ته جګم دې هغه ته موږ ورنن وزو موږ خپل چینل ته درالو تاسو کوته شي. دې کې تاسو سیمپل دا شروع کوي. بره په دې اثر دې ځای کې تاسو تخکاری د غش غونډه ګور کړل ډاون اپلوډ آپشن دې صحیح شو. په دې اپلوډ پر آپشن باندې تاسو سیمپل کلیک واخلي چې په دې باندې موږ کلیک واغستو دې کې تاسو لیکل دا سکیپ ټو یوټیوب سټوډیو صحیح شو. په دې سکیپ ټو یوټیوب سټوډیو باندې تاسو سیمپل کلیک واخلي چې په دې باندې تاسو کلیک واغسته دا تاسو د یوټیوب سټوډیو ته بوزي صحیح شو. تاسو کوته شي موږ کوم دې یوټیوب سټوډیو ته لته کې ورزو دې کې تاسو کوته شي. دې کې تاسو لیکل دې سلیکټ فایلز. نو په دې سلیکټ فایل باندې تاسو سیمپل کلیک واخلئ چې په دې مو کلیک واخلئ. په دې کې تاسو خپل ویډیو چې کوم دا هغه تاسو د زینه را واخلئ صحیح شو. کوم ویډیو چې تاسو اپلوډ کوئ هغه ویډیو بدل ته وګورئ. نو ما سره دلته کې ویډیو د زو ګورم ما ایډیټ کړی دا هغه ورخه جوړه. نو تاسو باغ شند کې دلته کې خپل ویډیو وګورئ او هغه تاسو سیمپل په دې کې اپلوډ کړئ صحیح شو. نو تاسو طریقه خیمه خو جوست دلته کې ویډیو ته لاړ شم ویډیو پیدا کوم چې ویډیو به کم ځای کې دا. نو بیا زه نور طریقه تاسو ته خیمه صحیح شو. نو دا ویډیو دا زموږ سره زه سیمپل په دې ویډیو باندې ټیک مارو لګوم او دا دې تاسو سیمپل په دې سند باندې تاسو کلیک واخلئ صحیح شو. چې په سند باندې تاسو کلیک واخلئ تاسو په سبرو کې تاسو دا ویډیو چې کومه دا زموږ سره وس ډاونلوډ کیدو طرف ته روان شي صحیح شو. خبر کړو تاسو کته چې کړئ تاسو ویډیو والته کې ډاونلوډ دغه ته پلی کړو. نو تاسو ویډیو چې کومه دا کې تاسو سیستم په تاسو تر واوړي صحیح شو. دې کې تاسو کته چې دې بر لیکل دي ټایټل صحیح شو. تاسو د ویډیو ټایټل چې کوم دې په دې کې تاسو د ویډیو ټایټل ولې کوي تاسو چې کوم ټایټل ورکو صحیح شو. لاندې به دا یو د ډیسکریپشن تاسو کته چې دا دې کې لیکل دي ډیسکریپشن. بل څه تاسو خپل ډیسکریپشن ورکوي صحیح شو. تاسو په ډیسکریپشن کې سلی کوي هغه تاسو لیکل شي صحیح شو. دا غنه په دې کې لاندې راغله تمنیل صحیح شو. تاسو کته چې دې کې تاسو تمنیل په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او تاسو چې کوم تمنیل یا تمنیل په دې څنګه راوخلئ باغه به سلیکټ هغه په دې کې ولګوي صحیح شو. په تمنیل باندې تاسو پر کلیک واخلئ تاسو خپل ګلری ته بوزي هغه څنګه بیا تاسو خپل دې کې تاسو کته چې تاسو تصویران مسوران به شو شنو غنه چې کوم تمنیل تاسو لګوي په هغه باندې کلیک واخلئ تاسو تمنیل بدلته کې ایډ شي. لاندې بیا لیکل دي فایلز صحیح شو. تاسو کته چې لاندې موږ سره چې کوم آپشن دی یو فایلز دی صحیح شو. سوري فایل نه پلی لیست صحیح شو. پلی لیست باندې کلیک واخلئ تاسو کته شنو لیک تاسو سرچ کم پلی لیست تاسو ساز کړی وي هغه به تاسو دا کې تاسو پلی لیست نو ساز کړل لاندې کلیک کړئ نیو پلی لیست پر باندې کلیک واخلئ او نیم باور کې د خپل چینل نیم ورکو یا لسی بل سن نیم ورکو هغه هغه حساب نیم باندې دغه ساز کوي فایل هغه سک دیس کپ تاسو دغه شند کې فایل شو دغه شو شي پلی لیست پر تاسو شو شي مثلا سلور پلی لیست دي صحیح شو. نو په دې اتا خان چې کم دې په دې کې بدل ویډیو چې کم دې دبا دا یو پلی لیست مزه سلیکټ کوم بیا پرې ډن باندې کلیک واخلئ صحیح شو. دا غن پس په دې کې بیا لاندې لاړ شي صحیح شو. او چې لاندې راړې په دې کې تاسو کوته چې دوه آپشن تاسو بل درکړئ تاسو په دې لاندې یو ته دغه شند کې تور ټاکیو لګوي صحیح شو. دوه لاندې چې کوم دې دی یو ته تاسو لګوي صحیح شو. نوټ نو اٹ از نوټ موډ فور کیډ صحیح شو. په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. دا غن پس لاندې کې کړئ شو مور. په دې شو مور باندې تاسو سیمپل بیا کلیک واخلئ چې په شو مور باندې تاسو کلیک واخلئ په دې کې تاسو بیا لاندې لاړ شي تاسو کوته شي. او داس کې لیکل دي ټیګز. دا د اوس موږ سره هغه ټیګز صحیح شو. په دې کې تاسو ټیګز چې ورکې چې خپل ویډیو کم ټیګز ورکوي هغه ټیګز به تاسو ورکې صحیح شو. دا غنه پس کوم ویډیو تاسو ساز کړی دغه مطابق به تاسو ټیګز ورکې. دا غنه پس به داس کې تاسو بیا لاندې لیکل دي
ویډیو لینگویج په دې باندې تاسو پر کلیک واخلئ تاسو په کومه ژبه کې ویډیو سرچ کړئ هغه ژبه په دې کې سلیکټ کړئ زما خو آلریډي پښتو ده نو پښتو په کې هغه سلیکټ ده صحیح شو هغه نه په بل لاندې راړ شي سیمر به تاسو په دې ریکارډینګ ډیټ باندې تاسو کلیک واخلئ دي سي چې وسته کنن په کوم تاریخ باندې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ هغه تاریخ به په دې کې دلته کې تاسو سلیکټ کړئ صحیح شو نو نن 24 تاریخ ده په دې 24 تاریخ باندې کلیک واخلئ د کوم سره چې کوم آلریډي ریکارډینګ ډیټ چې کوم ده هغه سره ایډ شو صحیح شو بیا چې کوم دغه سره شو دغه نه پس تاسو بس په دې ځای کې زه د هغو ټایټل او ډسکرپشن ورکوم د هغې نه پس تاسو ته زه ویډیو خیمه صحیح شو تاسو ویډیو پوره وګورئ ښه ملګرو تاسو کتای شئ ما چې کوم دی د ویډیو ټایټل هغه هم ورکو لاندې ډسکرپشن چې کوم دی نو په ډسکرپشن کې ما صرف د ټیلیګرام چینل لینک ورکړی دی مای فیسبوک آی ډی لینک دی او مای انسټاګرام اکاؤنٹ لینک دی صحیح شو د هغې نه پس چې کوم دی تمنیل ما لا نه احساس کړم تمنیل به زه وروسته سازوم هغه بیا زه وروسته لګوم پلیلیسټ چې کوم دی نو هغه ما عطا خان پکې سلیکټ کړو صحیح شو پکې لاندې چې لاړ شي نو بلس کې ما دغه یو سو ټیکس چې کوم دی ټیګ مې ورکړل صحیح شو تاسو کتای شئ د ویډیو د حساب سره ټیګز مې ورکړه دا غنه پس چې کوم دی لاندې په دې کې موږ دلته بیا دغه جواب چې کوم دی پوسټو سلیکټ کړه او تاریخ چې کوم دی په کوم تاریخ باندې زه ویډیو اپلوډ کوم هغه تاریخ پکې موږ سلیکټ کوو دا غنه پس دلته کې بر پسر کې تاسو ته آپشن یې درکړی صحیح شو یو دا دی یو دی خو دا یو دی خو دا یو دی یو دا دی صحیح شو تاسو کتای شئ دلته کې دا کوم دی مونټایز دا هغه چینل ته شو کیږي چې چا چینل مونټایز دی صحیح شو نو تاسو چینل به مونټایز نه تاسو دا یو آپشن ناراضي نو مثلا الریډي مونټایز دی نو چې چا سره مونټایز یې هغه په دې چې کلیک واخلي بیا پدې کې پدې کونه باندې کلیک واخلئ پدې کې تاسو آن باندې کلیک کړئ مونټایز چې کوم دی هغه تاسو ته آن کړئ ډن باندې کلیک واخلئ بیا دا چې کوم دی ایډ سب ټایټل پدې باندې کلیک کړئ صحیح شو د دې کې تاسو لاندې پدې کې لړ شئ صحیح شو پدې آخري سر کې تاسو تخکاری د دې کې دا باندې تاسو ټیک مارل د کوله کوي او پدې کې تاسو پدې سبمیت باندې تاسو کلیک واخلئ صحیح شو پدې سبمیت باندې دا هغه چا د دوه آپشن دا هغه کس دغه ته شو کیږي چې چا چینل مونټایز صحیح شو دا دوه آپشن هغه ته شو کیږي چې چا چینل مونټایز نه نو هغه ته دا دوه آپشن نه شو کیږي صحیح شو چې چا چینل مونټایز نه نو هغه ته صرف دا علاوه نه یو آپشن شروع شو کیږي یو بس دا دریم نمبر او یو سلورم او یو دا پنځم صحیح شو بیا چې کوم د پدې باندې کلیک واخلئ پدې سلورم نمبر آپشن باندې پدې باندې تاسو کلیک واخلئ د دې تاسو لیکل دي ایډ ان اند سکرین صحیح شو دا مطلب دا چې کله تاسو ویډیو ختمي کړئ تاسو زما ویډیو ګورئ هغه ختمي کې په اخر کې دا هغه زما چینل لو ګورئ شي او یو ویډیو سره بل راشي نو هغه پدې کې لګي صحیح شو پدې ایډ باندې تاسو پر کلیک واخلئ چې په ایډ باندې مو کلیک واغستو د دې تاسو کته چې تاسو ته مو بده کې تاسو که دوه ویډیو لګوي که درې لګوي که سلور لګوي هغه تاسو خپل خو خدان دیس تاسو کده چې د لاولنې چې کوم دی نو که د لاولنې تاسو سلیکټ کړئ نو دیس تاسو صرف یو ویډیو اټ کیږي یو بس تاسو چینل لوګو اټ کیږي صحیح شو دا دوی لاو دا چې کوم دی نو په دې کې یو ویډیو اټ کیږي او یو چې کوم دی نو سبسکرایبر لګا مطلب تاسو چینل لوګو صحیح شو دوانو کې بیا د لاندې چې کوم دی نو دغه په دغه حساب دی په دې کې چې کوم دی دوه ویډیو غانې اټ کیږي صحیح شو تاسو کده چې دوه ویډیو غانې تاسو اټ کولای شي او دا یو چې کوم دی نو په دې کې یو دوه ویډیو غانې او یو چې کوم دی خپل دغه لوګو اټ کولای شي صحیح شو خپل چینل پکې اټ کولای شي نو زه په دغه لاول نه چې کوم دی دا یو بس لټ کوم تاسو کده شي په دې باندې یو پیر کلیک واخلم د دې کې د مو سره د راغې صحیح شو تاسو کده شي دا د صحیح شو نو په دې کې په دې باندې کلیک واخلئ په دې صحیح شو په دې چې کلیک واغستو د دې کې تاسو چوز د دې کې به چوز باندې تاسو کوی واغلی صحیح شو په دې موکلیک واغس په دې کې تاسو ویډیوګانې به شو شي تاسو چې کوم مخکنی ویډیوګانې ورخه جوړې دي دا غنه به تاسو یو ویډیو چې کوم دغه په دې کې سلیکټ کړئ صحیح شو چې ار یو ویډیو تاسو وایي چې زموږ په دې ویډیو په اخر کې شو شي هغه تاسو اټ کول شي صحیح شو نو زه به الریډي چې کوم دې دلته کې بزا یو ویډیو سلیکټ کما ما سره نت لک سلو ده نو زموږ دلته کې چې کوم ویډیوګانې دي هغه ما ته زر نه شو کېږي نو دلته کې یو ویډیو پکې اټ کوم ما مخکې ولاګ ساس کړو دا یو ولاګ وس کم زو اپلوډ کوم دا ولاګ دی صحیح شو دا در روان دی دا تاسو بیا کته شي صحیح شو نو په دې کې ما یو ولاګ چې کوم دا اپلوډ کړم زو ولاګ ګورم ځای په کې ته کې دا دی صحیح شو دا ولاګ د مسجد په کې ما دلته کې اډ کو دا وس موږ سره ته کې چې کله زما ویډیو ختمي کې په اخر کې 20 سیکنډ پس یا 30 سیکنډ پس چې کوم دی 30 سیکنډ چې پاتې شي ویډیو اخر کې دا ویډیو به تاسو ته شو کېږي دا دلته کې تاسو چینل لوګو به تاسو ته شو کېږي دا غنه پس به تاسو سیمپل پس سیو باندې کلیک واخلئ صحیح شو دا بر سیو دی صحیح شو په دې سیو باندې تاسو کلیک کړئ صحیح شو په دې چې کلم تاسو کلیک واغستو دا غنه پس چې کوم دوز دلته لاندې بل آپشن راځي هغه به وسمه دا کو صحیح شو نو تاسو کده شپدې کې دلته کې ایډ کارت صحیح شو نه پدې کې وستا سو کارت چې کوم دی هغه ایډ کول شي پدې ایډ باندې کلیک واخلې کارت مطلب چې کله تاسو ویډیو ګورئ نو ویډیو باندې سر کې پدې کې تاسو ته یو نیم غونډه کې راځي یو لینک غونډه کې راځي صحیح شو پدې کې دې یو لینک غونډه کې راشي صحیح شو لکه دا ویډیو ده صحیح شو تاسو ګورئ دا وستا ما دا ویډیو پدې کې اکثر تاسو ته یو کرخه غونډه کې راشي صحیح شو هغه کې چې کوم دی نو موږ دلته کې تاسو کده شي دا لاندې تاسو ته کرخه درکړي دا تاسو مخکې روسته کول شي صحیح شو چې څومره پاس لکه وس دې کې زوم چې غواړم چې پدې کې وستا ته یو کارت غونډه کې شو شي صحیح شو زماره ویډیو نو پدې کې پر ویډیو باندې کلیک واخلې صحیح شو چې په ویډیو باندې مو کلیک کو په دې کې به وس زه یو ویډیو چې کوم دی هغه به چوز کوم صحیح شو کوم ویډیو چې زه شو کول غواړم چې تاسو ته شو شي هغه ویډیو به تاسو دې ځکه سیمپل ایډ کوي صحیح شو نو په دې کې دغه علاوه چې کوم ویډیو ده دا به کلیک کوم صحیح شو د دې کې تاسو ته شي کارت غونډه کې راغتا چې کله ویډیو ګوره په دې کې تاسو یو لاین غونډه کې راشي صحیح شو
بیا چې بل لګونی دا کرخه دباونی سي دا کرخه برا ولا دلته مخ کې صحیح شو تاسو چې سو کارټس پکې تاسو اٹکول شي درې سلور پنځه هغه تاسو اٹکول شي صحیح شو بیا به سیمپل دوباره دلته کې تاسو بر پدې کارت باندې کلیک واخلي صحیح شو پلس باندې بیا دلته پر ویډیو باندې کلیک کوي صحیح شو چې په ویډیو باندې وکړو کریږي کوم تاسو بیا بل ویډیو چې کوم دا هغه بدلته کرا واخلي نو ما په بل ویډیو باندې کلیک وکړو بل ویډیو سره اٹکونی بیا مخکې تاسو راولي دغه سي دا کار خو دې چې تراولې دې چې تاسو بیا بل کارت باندې اٹکول شي صحیح شو دې چې تاسو دا کار خخکاري پر دې چې تاسو کارت آپشن راځي صحیح شو بیا په سیو باندې سیمپل کلیک واخلي صحیح شو دې چې تاسو سیمپل په دغه سیو باندې کلیک کوي چې په دې باندې موکلي کو دا کار تاسو شو بیا د خلل ته کې زه تاسو ته یو بل آپشن خېمل د چیکینګ لیکل دي صحیح شو چیک صحیح شو په دې باندې تاسو کلیک واخلي دلته تاسو لیکل کاپی رائټ صحیح شو کاپی رائټ تاسو لیکل نو تاسو کله ویډیو اپلوډ شې د ګلاندې تاسو کته شي په دې کې دلته اوس اپلوډینګ چکم نه 6% کروان دی او وایي ټایم چکم دی څه قریبا 3 غنټه ټایم مال راکړه دی په 3 غنټو کې تاسو ویډیو اپلوډ کیږي دا د دې وجه چې زما سره نت کار نه کوي نو دا نت زکه سلو دی صحیح شو زکه سلو اپلوډ کیږي نو چې کله دلته تاسو ویډیو اپلوډ شي کنه مکمل سب ته برابر شي صحیح شو په دې کې بیا دا لیکل انسیم نشي ختم شي نو په دې کې چې تاسو ویډیو کاپی رائټ یې صحیح شو نو په دې کې تاسو بیا کاپی رائټ خای صحیح شو چې دا ویډیو تاسو کاپی رائټ ده چې کاپی رائټ نه نو په دې کې دا ټیک مارو لګي هغه تاسو ویډیو چې کوم دا چې کاپی رائټ نه نو په دې کې دا ټیک مارو لګي نو تاسو ویډیو بیا کاپی رائټ نه صحیح شو دا لاندې کوم د 8 سبسکرایب ټایټل د چا چینل مونټایز شي شو نو چې دې تم دلته ټیک مارو لګي دا غیر مطلب دا چې تاسو په دې ویډیو باندې تا ډالر راتلې شي چې څوک ګوري نو تاسو پیمنٹ پیتا ته راتلې شي چې په دې کې وسر بل شنتي اس خونته کې اپشن ولګي زړ خونته کې دا غیر مطلب دا چې په ویډیو کې دا شي شی اوسکړه چې باغ ته پیسې ناراضي شي شو د دې بو دا مطلب دې شي شو کاپی رائټ په دې کې تاسو چې کول شي چې زما ویډیو کاپی رائټ د کنه په دې چیکس باندې چې تاسو کلیک واخلئ په دې کې تاسو ته شو کیږي صحیح شو دا زما ویډیو الریډي لا اپلوډ شوی نه ده نو دلته کې ماته لا ټیک مارنه ده لګیدل صحیح شو دا غنه پس بیا دا خو سره ورم چې د اخیره چې کوم اپشن په دې باندې تاسو سیم پر کلیک واخلئ په دې کې تاسو کوته یو پرایوټ یو انلیسټډ دی او یو چې کوم دی پلی لیست دی صحیح شو انلیسټډ چې کوم دی ما په انلیسټډ باندې بس الریډي زما ویډیو چې کوم دی انلیسټډ باندې نو چې کله تاسو ویډیو کمپلیټ شو مکمل ار سم په کوله کول بیا پبلش پبلک کوي نو په دې پبلک باندې کلیک واخلئ په پبلک باندې کلیک کړئ دلته ګلاندې تاسو ته پبلش براشي صحیح شو سیو په دې باندې پبلش ولګي لکه اوس مثال دغه په دې باندې کلیک واخلم په پبلک باندې صحیح شو په پبلک باندې کلیک واخلئ دلته کلیک پبلش په دې پبلش کې کله تاسو ویډیو اپلوډ شو مکمل د سهوله کې دوه مکمل ویډیو تاسو مکمل اپلوډ شو نو سیمپل به تاسو په دې پبلش باندې بیا کلیک واخلئ تاسو ویډیو چې کوم دغه یوټیوب ته اپلوډ شي صحیح شو نو دغه و طریقه او په دغه طریقه باندې چې کوم تاسو سره ویډیو چې کوم دغه اپلوډ کول شي صحیح شو ملګرو او که څوک غواړي چې یاره د ټیکس په باره کې ویډیو سازه کړي یاره ټیکس موږ د کم ځګینه ویډیو د پاره راوخلو نو باغې ما ته بیا کمنټ شو کې هغه باندې زو ویډیو سازه کوم چې دا ټیکس پته نه وي چې یاره د ټیکس شي شه د ټیکس د کم ځګینه خلک راخلي ټیکس د څنګه راخلو څنګه ټیکس ورکو نو هغه ویډیو که څوک غواړي نو بیا ما ته لاندې کمنټ شو کې او ان شاء الله باغې به زاز کوم د باغې بدل هم زو ویډیو سازه کوم صحیح شو ملګرو نو دا قوه د ویډیو د اپلوډ کولو طریقه په صحیح طریقه باندې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ چې کوم طریقه باندې ویډیو اپلوډ کوم هغه طریقه ده صحیح شو نو که ویډیو مو خوښ شو نو پلیز ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن اوس ته کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته د ټول نمخې درځین اوس مل راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بب بائے